بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره په بعضې ټیم کې یو ان آرډر لیست وي، خلکو سره راشي او ریکوایرډ وي چې موږ یې څه شی کوو، موږ سارټ کوو. فار ایگزامپل دلته ما دا لیست پسې نور هم ایکسټینډ کړلو، دلته مې څه شی کړلو، دا لیست کې ما نوې نامې انټر کړلې. اوس زه غواړم چې ما سره څه شی وشي، دا لیست ان آرډر دی، مطلب دا ای په کار دی چې په سټارټ کې راشي، ای او دا په ګډ ورډ دی. نو دا زه په اسینډینګ آرډر کې د زیډ نه هم سټارټ کولی شم، د الفابیټیک آرډر د ای بی سی نه هم سټارټ کولی شم. دا به زه ختم کم. اوس دغه نه علاوه فار ایگزامپل ما پکې څه شی وکړلو، څه بعضې نامې مې پکې نورې مې اډ کړې. دا اوس لیسټ هر څومره مې تاسو سره کیدی شي. زه غواړم چې دا لیسټ زه مینولی نه بلکې اټومیټیکلی یوزینګ ایکسل فارمولا دا زه سارټ کم. نو دلته به زه ایکول ولیکم، ایکول نه بعد به زه سارټ ولیکم. اوس ما سره سارټ یو فارمولا ده، په دغه کې څه شی ته به په دغه کې سلیکټ کې دا کمپلیټ لیسټ دا مونږ ډایرکټ هم پکې اخلی شو. ما فار ایگزامپل ډایرکټ شی وکړو، ډایرکټ مې کړله. نو دلته تاسو کتای شو اوس ګوره د پیله ابوبکر یې پیله راوستو، څه یې راوستو، ځکه یې راوستو چې ابوبکر ای بی دی او دا بل ای آر دی. نو ای خو ټیک تو چې راغله، خو دلته دا چې آر د بی نه لیټر درومي، نو دغې واجې نه دا څه شی کړلو، دا تاسو کتای شو کمپلیټلی ما سره اوس ایس ای او ایس ای دواړه هم دي، خو ایف د جې نه مخکې راسي نو اول یې څه شی کړو، دا یې سفیولا کړلو. نو اټومیټیکلی د فرست لیټر نه واخله، که مثال په تور باندې یو دوې نامې اولنی ورډ، دویم ورډ، دریم لیټر دا یې سره سیم دي، نو به په همغه آرډر کې راسي، به مطلب مخکې وروستو کوي نه. کوم ځای کې چې چینج سره په نیم ورډ کې راغلو نو اټومیټیک به ورډ په بیس باندې چې کوم یو پیله رادرومي به مخکې کي او بل به پسې کي. نو دی موږ سره یو سمپل فارمولا ده. دلته به زه تاسو ته دا فارمولا په هایلایټ کې ولیکم چې پته درته لګي. موږ سره دا فارمولا چې سارټ، دغه نه به زه کلر هغه کم وایټ کم، دا سارټ فارمولا ده. نو په سارټ فارمولا باندې تاسو څه شی کړی شو، دا د خپل لیست سارټ کولی شو. دا ریکارډینګ به زه بند کړم ځکه چې ما نه بیا د ویډیو